ما نوم سوهیل دی زستا سو نوی اسسٹنٹ کمشنر ما چارباغ کی نند دی کلی کچہری مقصد صرف دا نه دی چې تاسو دی راشی او موږ دلته کینو او دې زنه دی لړ شو او دا چارباغ چې څومره ستاسو دی دومره زمام دی ٹھیک دا دی چارباغ کې چې څومره تاسو ته مسلې دی زما په کلی کې دغه مسلې ماتم دی تاسو خفګان نه کوئ او چې کم کم سیز د قانون او د اخلاقیات په دایره کې وي ایګه بزه مکمل تاسو رتاون کوم باقی چې تاسو سم ذہن کی وی تاسو بالکل ویلې شي زب تور اسسٹنٹ کمشنر هر ټایم تاسو ته حاضر یم زما نمبر تاسو سره هر ټایم به موجود وی تاسو ماته واتس اپ کولې شي تاسو ماته کال کولې شي او څه سم ایشوز وی ان شاء الله دا مسلې به صرف زنا او یوزې به حل کوم چې دل کو گنجائش دی ری خو یان دی خو پر نو نه پکی بل روړ جدا شه دا پکی هغه دوی سي طریقه باندې خپل کار وکړو چې هیڅ قسم پاره کې څوک خپه نشو د چاته شیم پخپل حق میلاو شو اگر ډیر خپل کار دو کړی دی دویم تاسو کو کشران یې خو تاسو مثال د مور پلار دی او موږ کو مشران یو خو زمنګ مثال د الوات دی یو جی په بار بار زوی مچید پدې کې ټیچر انوالی او ایجوکیشن چې دی اغا زمنګ د بچی بنیادی حق دی کم کا افتخار دی باسي دی او پی ټی ډبلیو وو شي په هغه ورځ باندې شیډول لوټ شوټینګ کې دا ختمول په غاری ځکه د سهار د 8 نوواله او د شپږو پورې د لوټ شوټینګ جاری دا ورک پرمټي نو بیا ضرورت سره راغی چې د ټول ورځ به دینشت او ماخام دی هغه لري کوم ورکو چې شپې بیا نو شي نه کوم کم ګاډي راځي شغلې والا و غیره نو زمون د ماشومان گزارګان ډیر شي زمون نه شي دان کړو او روزانه مریضم نه لکه دا خبره په کار ده چې په دې باندې سب بریکر غونته جوړه دي د کلو په دې منځ کې موږ به کوشش دا کوو چې په خپل به مطالعه زیاته رسو آئینه پس د دې ذمہ داری